اوس برای شو د عمر رضی الله عنه د جون اخرنی برخیت او د د سیرت زمونږ نړی روغت شو گجنن ما تخکاری سلی رشتم بیان دی نور به په دغه تفصیل اکتفا وکړو د د جون اخرنی برخه به شروع کړو او ما ته اوسته په اوله کې ویلي وو د دې سیرت چې موږ شروع کوو چې که هر تفصیل د ځینو د دې سړي به کوم کوم شان بیانې او کومه کومه خبره به د دې ذکر کوو خو راځو د ده د ژوند اخرنۍ برخې ته او خصوصا د ده شهادت ته چې دې په څه طریقې سره وجلی شوی دی او چا وجلی دی او دا شهادت الله ده ته مدینه کې څنګه نصیب کړی دی اول خو دا مسله یاده کوي چې د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه دا خبره واضحه ده چې عمر رضی الله عنه په خپل مرګ باندې نه مري دی به وجلی کیږي دا خبره حدیثونو نه ثابته ده څنګه لکه سی یو حدیث دو پیته ذکر کو امام بخاری او روایت راوړی انس بن مالک رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر احد غر ته وختو بره مدینه کې چې کوم معروف غر دی احد غر ته وختو دا غسر ابو بکر او عمر او عثمان رضی الله عنه فرجف بهم دا غر په لګو خوځید چې وخوځید نو رسول صلی الله علیه وسلم دی غر ته اثبت احد یا اثبت احد اثبت احد اي احد غرا غلي شا بارام شا فان عليك نبي بتا پیغمبر ولا له برا وصديق نو بتا رشتين انسان ولا له جرا سوقت ابو بكر صديق وشهيدان ودو شهيدان بتا ولا دي الدين وازي شو چې دا سره په خپل مرګ بنمري دې بمري د چا په لاس بمري او د عثمان د تیم واضح شو رضی الله عنه ها امام احمد یو روایت راوړی دی او امام ابن حبان هم راوړی دی عبد الله بن عمر وی یو پیر رسول صلی الله علیه وسلم نظر په عمر ولګید او هغه سپینې کپړې اچولې په ټولو رنګونو کې مزیدار رنگ هغه سپین رنگ دی دا حدیثونو نه دا خبره ثابته ده شریعت هم دې ته غوره وی او اسم چې سړی سوچو کې پکې کنه نو دا سپین رنگ په سړو پورې په نسبت د نورو رنګونو ډېر خوند کوي نو عمر رضی الله عنه یو پیر سپینې جامې اچولې وې نو رسول الله سلم دې تپوس وکړو اجدید قمیصک ام غسیل کپڑے دې نوې جوړې کړې دي کنه انځلې دي کله سړی کپڑے دومره مزیدار وینځي چې هغه سخت کوي نوی ښکاري هغه ورته وی بل جدید یا رسول الله نوی مې جوړې کړې نو هغه ورته وی البس جدیدا واغوندي دقې شان نوی جامې دا دعا ده واغوندي دقې شان نوی جامې وعش حمیدا او تیر کې جون ښایسته ومت شهیدا او شهید مړ شي ومت شهیدا دا بیم دلیل دی په دې باندې د دو روایتونو نه دا معلومیږي چې د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د هغه د دې خبرو نه دا واضح شوی وو چې دا سړی به دی به وجلی کیږي دی به خپل مرګ باندې نه مري بلکې ده به د الله نه شهادت په خپله غوښتو په مدینه کې کله موږ چاته ووایو که نه د الله نه دا سوال وکړه لکه راشي یو مسله هر چاته مسلې دي او شروع کی ما ته دا مسله ده ما ته دا مسله تو ته الله ته وایه د ته دا خبره دي چې لرې غونته کې ښکاري چې دا کور د خپل رب نه به چېرته نه نه امیده کیږي یوه بل زمونږ رب په هر څه قادر دی زما ستا ذهن ته راځي نو الله په هغې قادر دی او د نیکانو خلکو د دعاګانې که ما درته به مثالونه شروع کړو که نه ته به حیران شي چې دوی د الله نه څنګه څه غوښتلي دي لکه زکریا علیه السلام ته وګوره څه چلو نه زوی غوښتل تعجب نه دی په بوډاوالي کې او د ښځې بچي د مخکې نه کېدو هغه د الله نه زوی غواړي ته اوس چاته دې څه ووایه زه چې هغه سپینګیری بالکل ختم وي
او د خزي خو په ځواني کې بچی نه کېدو اوس هغه هم بوډی شوی ته دې ته ده ووایه الله ته سوال وکړه چې الله دله بچی درکړي د دې زړه ته به دا خبر راځي ظاهري حالت ته ظاهري حالت پرېږده رب العالمین چې کوي هغه هر څه کولی شي ښه سلیمان علیه السلام څه دعا غوښتې وه داسې بچۍ راکوي الله چې بل چا سره نه وي څومره یعنی ناشنا غوښتنې کړې وه او دې سوی شوه که ونه شوه سیلۍ سیلۍ الله رب العزت هغې ته مسخره کړې وه نو دلته ګوره د عمر بن خطاب دې دعا ته په صحیح بخاري کې دا روایت دی عمر رضی الله عنه به وي دا دعا غوښته اللهم ارزقني شهادة في سبيلك يا الله ما له شهادت راکي ستا په لار کې واجعل موتي في بلد رسولك او زما مرګ د خپل پیغمبر په ښار کې وګرځي دواړه عجیب نه دي ما له راکي څه شهادت مرګ او مړ مې په کوم ځای کې پیغمبر په ښار کې یعنی هلته خو جنګ نه کیږي که جنګونه او جهادونه کیږي خو د مدینې نه بهر دي ټول مدینې ته خو څوک جنګ له نه راځي خو الله باندې یقین ته وګوره ځکه بعضو آثارو کې داسې راځي چې دې لور ورته وویلې حفصه رضی الله عنها وي پلار جانه نو ته عجیبه سوال کې شهادتونه په میدانونو کې میلاویږي دلته څنګه نو هغوی به زه د الله نه غواړم رب العالمین هغه دعا قبوله کړې شهادت یې ورله ورکړې ده هغه هم په کوم ځای کې د رسول صلی الله علیه وسلم په ښار کې نه د رسول صلی الله علیه وسلم په جومات کې نو ځکه دا راته زه د زړه نه ووایم چې څه مسله ده ته یې الله ته یې وایه الله ته ګورې څه کول ګران نه دي کیدی شي زما اوس ته ذهن ګران ګڼي الله ته خو ګران نه دي الله ته هېڅ نه دي ګران